ما باید سمره که تراشو تو بطلو برخوا مانگ سبا خواه سمره که تراشو خواهزم کارا زماتی نیم اونو را من رشید سانه کار کامم رشید ها؟ کرکاوی ها غصه ندا قرباندشم یو پینزه دقی خبره کام اخو بوره دماشی بطرده چوا نتا تا تا سکو چه دواو نغران خکرو ها زده کچره یم ها غاز کردائی او هشوی بی ام پیشکا دا کار دا ټولو په زیان دی اوس خبره له خبرې تیره ده دا چې زنګ واه ما نه کوم ژوندی اوسئ نه امکان لري چې دا موږ ته جلی را کېږي له مخکې نه یې درته وایم والله ماته هم همداسې ښکاري ډګروال صاحب ته وګوره څومره په غوسه ښکاري ښه نو لاس چې ورته نیولی دی ها ولی دی بخښنه غواړم ستا د ملګری په رښتیا چې لیوانی دی لیوانی دی هو هو خوله دې سمه خوځوه د څه شي لیوانی لږ ارامه اوسه څنګه ارامه اوسه څنګه ارام اوسم وروره راته ووایه که نه چا چې زما ژوند غورو هغه یې زما د کور په مخکې